ما درنه سوال کړی و تا کړه راله ډکه جولۍ ما درنه سوال کړی و تا کړه راله ډکه جولۍ له دومره لوی دره به څنګه تلم په سپکه جولۍ او تاله پکار دي چې درانه د دنیا مال راکړي تاله پکار دي چې درانه د دنیا مال راکړي مالا پکار دي چې زمونی سا مسلکه جولۍ مهرباني تاله پکار دي چې درانه د دنیا مال راکړي مالا پکار دي چې زمونی سا مسلکه جولۍ او کم نعمتونه چې څوک غواړي واړه تا سره دي کم نعمتونه چې څوک غواړي واړه تا سره دي په تنهایي کې درته ښکلي نیسي ځکه جولۍ او ځمکه د خاورې ده د خاورې نه ګلونه خیږي ځمکه د خاورې ده د خاورې نه ګلونه خیږي او ځمکې له اونڅه ډکوي پاس به پلکه ډولۍ او هر څوک تعجب کړي ملنګانه په لیدلې سودا هر څوک تعجب کړي ملنګانه په لیدلې سودا د ملغلرو نه خالي کړي په کونجکه جوړۍ د غزل یو څو شعرونه لاره کې ځای په ځای ازغي راځي د ګل نه مخکې لاره کې ځای په ځای ازغي راځي د ګل نه مخکې د پریوتو کابو امیش کوه د زغل نه مخکې او کئی قرآن ترابلی پکی بزرونه وحی کئی قرآن ترابلی پکی بزرونه وحی د شیطان حکم پسی زغلی دی یو بل نه مخکې مهرباني کئی قرآن ترابلی پکی بزرونه وحی د شیطان حکم پسی زغلی دی یو بل نه مخکې او د قافلې مزل همت او وصله غوسوي د قافلې مزل همت او وصله غوسوي میراب ته تلي ندي څوک د دورشل نه مخکې مهرباني د قافلې مزل همت او وصله غوسوي میراب ته تلي ندي څوک د دورشل نه مخکې او د هغه چا نه مخ وانه ړوي خفای نه کي د هغه چا نه مخ وانه ړوي خفای نه کي نه دې پردې در لرا رسي چې د خپل نه مخکې او هر د راز خبره پټه کا پردو کې د زړو هر د راز خبره پټه کا پردو کې د زړو یار ته یې وایه د ویلو د چوغل نه مخکې او دنیا د سرای د مسافرو د چا شوې نه ده دنیا د سرای د مسافرو د چا شوې نه ده او دلته آبادو ډیر لم ستا د برجل نه مخکې او هر څه په وار وي ملنګجانه د ژوند نوم دغه دی هر څه په وار وي ملنګجانه د ژوند نوم دغه دی په کار تا ورته جړلې وې د خاندل نه مخکې